وعلى السلام الله. شهور تغيرت هذا خير راغلي خير بس تاسو خير لمن ترون خذا خذا شكرا لك أخذت الحق جديد ورا رجول في كارومار كي كنا ولا كازير سات وزجاري ونو اے بچیا تابیا د احمد زوی سر لانجه کړو بیګای پلار په ګیلره غلېو ته ولی ماته لانجه ګوري پرې د مړه دی خلکو ته چې سونه ولاده ته په سر باندې بيخيږي نو سکه وژنې په دښمنۍ میاړې بس ته درې بيغمه شه زه پوښه وغه پوښه قسم دی زلمه تاسو وی کنه په اثر درته ولما الله خو دې رانه واخله زه خو دې تیخت ته راوستم خو دې تا واخلي چې تا نه خو بيغمه شو مړه سه غضبې تو لعنت شه په داسې اولاد شه نه نه د ته ګناه نه ده ما مې خپل پلار سره داسې وعلیکم احمد الله تر شیر علی دعا ته ورغلی وې که نه ای های خو ورغلی به وې که نه ته څه د خې شوې نه د مړي ژوندي شوې او نه د کار روزګار مړه پلاره عجیبه خبره کې هغوی موږ ته کله راغلي چې موږ ورشو نن سبا هر څه د بدل دي ای بچې خبره د بدل نه ده باید موږ او تاسې د الله تعالی د رضا دپاره یو بل ته ورشو مانا در نن سبا مالدار مالدار تورسی و غریب غریب تورسی مانا پیدای و ما سر داری وحی اچه رخته بینی چیسه کری آقا بری بی که غواره چی سپینگیر توب که مولادون خدمت وکری خبری مولیمانی نو پا زوانهی که دخپل و پلرون و خدمت وکره او خبری یو منه گینه ده برعکز عمل سر با مخشش.